زو په افغانستان کې په مالی او اقتصادي پراختیا خبرې کوو. په افغانستان کې د کورنۍ او عواید او بهرنۍ مرستو د یو منظم چوکاټ جوړیدل او په هغې د شفافیت رامنځته کیدل هغه موضوع ده چې افغان حکومت هڅه کوي د نړیوالو متحدینو په مرسته یې رامنځته کړي، تر څو له مخې یې په حکومتي دستګاه کې فساد د منځه یوړل شي او د مرسته شوې پیسې یې د رشوت او درغلیو په ځای د افغانستان په بیارغونه په مصرف ورسیږي. د دې ټولو هڅو په دوام د افغانستان د مالي وزیر ډاکټر حضرت عمر زاخیلوال دلته واشنګټن کې دی او د نړیوال مالی صندوق، نړیوال بانک نور اړوند مهمو ادارو سره یې لیدنې درلودې. نن موږ سره د لاند خو مهم مسایل به موږ سره څرګند کړي. ډاکټر صاحب زاخیلوال، ستړي مو شي، په خیر باندې سلامت شي. ما مقدمه کې ویل تاسو په واشنگټن کې ډېرې مهمې لیدنې درلودلې. اول که دغه نړیوال بانک او مالی صندوق سره چې تاسو لیدنې وي دا په کوم اړوند باندې وي او تاسو په خپله څه وړاندیزونه ځان سره راوړي که په دې وضاحت ورکوئ بیا به وروسته نورې موضوع ته ځي. مو خو په هر کال کې تقریبا دوه ځلې د دوی سره لیدنې کتنې کوو. یو برخه د موضوعاتو چې دوی سره بحث کیږي د هغو مرستو دي چې نړیوال بانک او همدارنګه د امریکا متحده ایالات د افغانستان سره کوي، څرنګوالی د مصارفو دی. طبعا زموږ همیشه وړاندیز دوي چې په اول قدم کې اضافه تر مصارف د دوی د افغانستان د مالي سیستم د لارې صورت ونیسي چې خوشبختانه په تدریجي شکل باندې دا مخکې ځي. دوم بحث مونږه خپله په پروژو او په برنامو باندې دی چې اضافه تر زمونږه ترجیح هغو پروژو ته دی چې هغه پایداري او تلپاتې پروژې واوسي، خصوصا لویې زیربنایي پروژې وي. خوشبختانه په دې اړوان باندې مونږ کافي اندازه پرمختګ کړی. د دوی طرفه غوښتنې طبعا د ظرفیتونو لوړوالی دی په افغاني ادارو کې، تر څو چې دوی توانمند تطبیق د انکشافي کارونو وسي او په عین وخت کې د مالي ادارې غښتلوالی او تقویه ده چې دوی په مرسته باندې کافي اندازه لاسته راوړنې لرلې دي. او په آینده کې موږ داسې پلانونه په لاس کې لرو چې په هغې سره موږ کولی شو چې نه یوازې د وزارت مالیه کې بلکې په نورو اداراتو کې، حکومتي اداراتو کې خپله مالي ادارې پیاوړي کو او هغه د حسابدهي کچه دوی چې دغه غښتلي شي. صحیح. په ریپورټونو کې داسې راغلل چې په واشنگټن کې یو مهمه غونډه د اجګاک د معدن په اړوند باندې وه. پوښتنه ټول همدا ده چې دا څومره نړیوال اهمیت لري، څومره کولی شي د نړیوالو شرکتونو ته چې هغوی په داسې معدنونو پانګه اچونه کوي دا د هغوی تقاضا پوره کولی شي او څومره په دې اړوند پرمختګ کیدی شي؟ موږ دوه ناستې درلودې، یو مو په نیویارک کې درلوده، ما او وزیر صاحب د معدن د افغانستان شهرانی. هلته موږ لوی لوی ستر پانګوال او همدارنګه د بانکونو استازي چې علاقه مندي په معدنو په پانګه کې لري یو ورځ ناسته مو درلوده. ټول معلومات مو د معدنو په اړوند باندې ورکړه او دا چې حاجي ګک زموږ اوس آماده دی په اعلان د مسپال له تیره جمعې په ورځ باندې په دې باندې معلومات ورکړه. یو د سترو بانکو ذخایرونه دی، د دې ارزښت د 300 نه 400 میلیارد ډالر په شاوخوا کې اټکل شوی دی، مګر عمومي معدن د افغانستان چې دي تریلیونونه ارزښت لري. ان شاء الله تعالی حاجیګه په زمونږ دوم لوی معدن وي چې د وبسپارل شي د سرمایه گذار استخراج ته، چې موږ توقع دادو چې په یو کال کې به دا پروسه تکمیل شي او په 45 کلو کې به موږ کولای شو چې په هر کال په 100 میلیونه ډالرو عواید د دې لارې موږ ترلاسه کړو. صحیح. افساره د دې چې تاسو د یو حکومت د ډېر لوړ پوړي چارواکي په توګه باندې ډېر اطمینان ورکوئ د افغانستان د مالي نظام، اکثره خلکو سره په افغانستان کې په دغه ټول مالي نظام او بانکداري اعتماد کم کړی دی، د دې وجه څه شی ده؟ داسې وجه اضافه تر تبلیغات دي متاسفانه. دغه شک نشته د افغانستان په ادارو کې په فساد شته، په غیر دیوانی طرف کو، مګر خپل کله چې مالی ادارې د کومکونو تر شي یو د بهترینو ادارو نه په د افغانستان په همسله یو ادونو کې د افغانستان مالی ادارې حساب شوی ده. مونږ نه وای بانګي جهانی او یامف وی نور ستری ادارې وی، مګر وخت کې چې خبر منفی شي او مطبوعات خصوصا نړیوال منفی شي، اولنۍ آسیب پذیره ساحه چې کومه ده دغه ده چې په دې باندې دوی خپل منفی هغه تفسیری کوي. په افغانستان کې فساد کومه فساد
کچ خصوصا د مرستو په ساحه کې باندې وګورو په هغه پیسو کې چې هغه د افغانستان د حکومت په کنټرول کې دی هغه بیرنی کنټرول کې دی هغه دي چې مونږ برعکس مونږ وایو چې هغه اضافه تر پیسې چې د سیستم نه بیرون په مصرف باندې رسیږي هغه زیات اساسي پذیر فساد دی نسبت هغه چې د حکومت د لارې په مصرف کې دی د دې ترڅنګ تاسو خو د افغانستان د کرکټ د بورډ مشر ماسته وزیر صاحب په کار خداو چې په دې مونږ تبصره کوله خو وخت ډیر کم دی خو هغه ډیر بریالي روان دی خو چې د مالی نظام هم د سفر مختاک پیدا کړي لکه د کرکټ لوبې په شان ان شاء الله تعالی مننه کوم ودان ډیر څه کوم برخه واسه مننه.